سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صدق الله العظيم. معزز مسلمانانو رونو، حضرت مولانا صاحب تشریف فرما دے جدید مخیمات دے سوینا کولو جرعات یقیناً بیدبی گنم خود دارالعلوم اسلامیہ عربیہ شہرگڑ دے محتمیم صاحب اوستاسو در آروان وقت دے ایمین حضرت مولانا محمد قاسم صاحب دے حکم دے تعمیل پا بنیاد باندے تاسو تا حاضری لگو. محترم مسلمانان ورونو، دے داستے اسو خبر عرض کوم پا وسنی حالاتو باندے. یو منگا و تاسو تر روان سورزو کی یو لوی معارکہ پرتا دا، او دا ټول مسلمانان پا تشویش کی دی. منگ ټول الحمدللہ مسلمانان خو یو پیسلہ کول دیو، دا پیسلہ سوک ٹک کئی سوک غلط کئی او کسوک غلط ہو کی اغم وچی پا دی خپل ذہن کی میں ٹک کڑی دا. نو باہر حال محترم ہو دا یو دا سے پیسلہ دا چی انتہائی نازک پیسلہ دا، دا شہادت دے دے انسان بارا کچھ دا دغی منصب دا پارا دا اہل دے گواہی دا، دا وکالت دا دیو سڑی پا بارکی چیزل دی وکیل جوڑے گا ما دا سڑے دا دی احل دی. لہذا محترم مسلمانان ورونو، نن دا یودا سی موقع دا چی دا ووٹ دا ورکولو موقع را روان دا، دا چا پا حقی با منگو تاسو ووٹ استعمالو. نن دا ووٹ سا حیثیت دی، که یو انسان ہوئی چی دا ووٹ سا حیثیت نشتے، نو که دا ووٹ حیثیت نوے نو دا غٹ غٹ خالق دا ظالمان جابران امریکا برطانیہ بل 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 دا اوٹ دا پارا کوششونا ولی کئی، خپل خلق ولی منتخب کئی. مانا دا شو جی دا اوٹ دیر اہم شہر ایسے کپی کافر دیر خرچے کئی، کدا اہم نوے ظالم او کافر با پدے بانے خرچے نکولے او دا دید حصول دا پارا بے کوشش نکولے. لہذا محترمو، ظاہر خبر دا دا چی دنیا من دا جنگ طریقہ بدلکلی دا، دا توری زینن اوٹ نیولے دے، دا ٹوپک زینن ووٹ نیولے دے، دا حق و دا باطل دا معارکیز ہے دانن ووٹ نیولے دے. لہذا محترمو، دا ووٹ دا پارا عموماً چکم استعمالی گی لپس دا سیاست استعمالی گی. دا عوامو پا زین کی دا خبر دا چی یار دا سیاست دا خود دروغ دی، اوز دروغ او بیاد دروغ و خبر پا جماعت کے کول نستاسو نمخ که مالا دا پکر پکار دے چی سیاست دروغ دی، دروغ و خبر پا جماعت کے کول ندی پکار. نمائی ملگریا پا سیاست کے تقسیم نے، یو سیاست دا انبیاؤ دے او یو سیاست دا حقی پا مقابلہ کے دا دین دشمن او دا دین بیزار قوتونے دے. لکا پیغمبر علیہ السلام حدیث مبارک کی راجی ان شیطان لیوحی الى اولیائی، چی شیطان خپلو دوستانو تا وحی کئی، اس وحی خوالام کئی او وحی دلتا دا شیطان دا پارم دا لپس استعمال شوئے. کہ یو سرے نسی ہوئی چی دا اللہ چی کم وحی کئی پیغمبر تا او دا شیطان چی کم وحی کئی خپلو دوستانو تا، نو دا وحی دوالا گنی یو شیطان دا سرے با کافیر شی، زکر چی دا وحی لپس خواغی دا پارم استعمال شوئے، دا وحی لپس دی دا پارم استعمال شوئے دے. خو مسلمانانو پا آغی وحی کے او پا دی وحی کے دا زمکی او دا آسمان پرق دے. ابو جہل ہم یو انسانو، پیغمبر علیہ السلام ہم انسانو، خو کمونگو تاسو ہوئیو چی دا ابو جہل او پیغمبر علیہ السلام دا دیو انسانیت یو شانو، چرے ہم یو شانو مانگو تاسو با گننگاری گو. لہذا محترمو، دا ابو جہل پا انسانیت کے او دا پیغمبر علیہ السلام پا انسانیت کے دا زمکی او دا آسمان پرقو. دا غشان دا مولا پا سیاست کے او دی امی سڑی پا سیاست کے، دا مولانا قاسم سے پا سیاست کے، دا حقی پا مقابلہ کے چکم سیاست دانان ولار دی، دا زمکی و دا آسمان پرق دے. یاد ساتی مسلمانامو، زمان دا علماء کرامو پا پارلمنٹ کے ضرورت سدے اول تا کردار سدے. منگو تاسو جا دیزن عالم منتخب کو، منگو تاسو ووٹ ورکو، منگو ایدا با اسلامی نظام را ولی. یا چکل آغا واپس راشی زمان استازین کے خبر ہے ایرم علیس ابتر زن دا اسلام پنوٹ و نمبان ووٹ اغسطے ہو اسلام خورانو استو دا اسلام ولی رانگے. یاد سات ملگریا دا اسلام دا پارا خیشتا دا اسلام دا پارا مولیس اب کوشش کرے ہو، محنت کرے ہو، خود حقی دا پارا چکم کوشش حل تجاری ہو، سعوارز ہو،
څه مشکلاتو څه نور خلکو چې هغه مولا دین د ناپېس کولو ته نه پرېښودو د اسلام ناپېس کولو ته نه پرېښودو نو که نوی اسلام یې نه دی ناپېس کړی په دا ذهن کې دا یو خبره ځان سره وساته چې د دې شته اسلام حفاظت یې کړی د دې شته دین حفاظت یې کړی د دې شته مدرسې حفاظت یې کړی د دې شته جومات حفاظت یې کړی دی د دې شته ملک سره چې کوم د اسلام نوم لګېدلی دی د دې حفاظت یې کړی دی مسلمانانو زمونږ او ستاسو په علاقه کې چې کوم سړی ودرېږي زه خو ستاسو مېلمه یمه د دین یمه او تاسو د شرګړ خلک او د دې حلقې خلک دنیا ته ریکارډ به ورکوئ په 25 تاریخ باندې چې مونږ د شا په سب کې ولاړ یو د مذهب پسند خلکو په سب کې ولاړ یو د حضرت محتمیم صاحب په سب کې ولاړ یو د شرګړ د مدرسې په سب کې ولاړ یو د پټکي په سب کې ولاړ یو د ګېو د تسپو په سب کې ولاړ یو که نه د هغې په مقابله کې د نورو قوتونو سره ولاړ یو لهذا دیر ته به ستاسو پیغام راځي صوابۍ ته به ستاسو پیغام ځي دې صوبې ته او پنجاب ته به ستاسو پیغام ځي چې د شرګړ یا د ان کومې نه دی اینه بایس د اینه بایس مسلمانانو د چا ملګرتیا کړې او د چا په سب کې ودرېدلې ان شاء الله دنیا ته به تاسو د مذهبیت پیغام ورکوئ که نه د بل څه پیغام ورکوئ او ما ته پته ده ستاسو نه د محتمیم صاحب کرامات هېر نه دي په دیر کې مونږ د محتمیم صاحب کرامات په جومات کې په درو دیوار باندې په هر ځای کې بیانو د مولانا قاسم صاحب کردار په هر ځای باندې بیانو زه په اوله درجه کې وم دلته راغلی وم حضرت مولانا قاسم صاحب سره به ناست وم کله به د دې علاقې سړی راغی یاره چې زما د ټلیفون تار خراب شوی دی بل سړی به راغی په دخپو کې به زه ناست وم بل سړی به راغی هغه به خبره وکړه یاره چې زما نه په دې کسټم کې موټر سایکل نیولی دی زه به حیران شوم چې خدای په دیر کې خو مونږ خلک د ناظم مخ نینو ورسره میلاویدی نه شو او دلته دا خلک راځي د ایم این ای سره میلاویږي لهذا ستاسو ایم این ایم خوش قسمته دی تاسو هم خوش قسمته یې چې هلته د بخاري شریف درس کوي او دلته چې کوم دی نو راځي بیا به پارلیمنټ کې ستاسو نمایندګي کوي نو تاسو ته درخواست دا دی چې د علمای کرامو نمایندګي قبوله کوي او په 25 تاریخ چې کوم انقلاب را روان دی په دې کې د علماو ملګرتیا وکړي اخري خبر عرض کوم مولانا غلام غوث هزاروي رحمه الله ته چا وویله وایي ته خو په پارلیمنټ کې یوازې سړی یو مولای او کمزورې غوندې مې داسې د وجود نه ډېر کمزورې وایي که ته ډېر هم تکړه شي خو بلا شه بېدین هلته ناست دي نو ته به له دغې بېدینو څه مقابله وکړې زمونږ د دې خلکو هم خیال لاره چې مولانا قاسم صاحب باید څه وکړي نو مولانا غلام غوث هزاروي رحمه الله ورته وویله وایي زه چې کوم نه نو کمزورې یم وایي تاسو ورګه لیدلې ورګه وایي داسې وړه غوندې خو چې وایي کله پرتوک د دننه نه ننوځي بړې ته نه ننوځي نو چې دومره سنډا سړی مې نو دا ورګه خو وړه ده خو سنډا سړی نه چې پرتوک نه ایستې هغه په بډه کې ګوري نو پرېږدي نه وایي زه په دې اسمبلۍ کې له دې خلکو سره دا کار کوم د دې بېدینه خلکو سره د اسلام په لاره کې چې رکاوټ دی د هغې خلکو سره دا کار کوم ان شاء الله تاسو نه امید دی چې و 25 جولای باندې به د اسلام پسندۍ پیغام دنیا ته ورکو ورکو به که نه به ورکو ان شاء الله الله دې په دې خبرو د عمل کولو توفیق را نصیب کړي او دا خادي کلی دی الله تعالی په دنیا او په آخرت کې د دې مسلمانان خاد او آباد لري او الله د خادیانو سره تعلق لره او د مصیبتونو نم الله تعالی په امان وساتي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.